أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يونت نمبر 2، اكسرسايز نمبر 2.1. كويشن نمبر 1 کی لکھی، فائنڈ دا ڈسکریمیننٹ آف دی فالوئنگ کوارڈیٹک ایکویشن. دنگ دے کوارڈیٹک ایکویشن راکلی ددی بمگا ڈسکریمیننٹ مانگو. ڈسکریمیننٹ ستا ہوئی دے میں تاسو پویوم دا یو کوارڈیٹک ایکویشن دے क्वेश्चन नंबर वन के एक्स स्क्वायर माइनस फोर एक्स प्लस थर्टीन इज इक्वल टू जीरो दे क्वाड्रेटिक इक्वेशन है. अगर इक्वेशन जो पाए कि एक्स हायर द वेरिएबल हाईएस्ट पावर पर के टू ही देखिए जिम का कम क्वाड्रेटिक फार्मूला था एक्स मसावी माइनस बी प्लस माइनस बी स्क्वायर माइनस फोर ए सी पाए कि जिकम उस चीज पर रूट किधर नाराजी नो आगे था दावे डिस्क्रिमिनेंट वैल्यू सी अगर दारे जे बी स्क्वायर माइनस फोर ए सी दंग सर क्वाड्रेटिक फार्मूला की دنګ پر موږ سره روټ کې دنه راځي او دیش دا ډیسکریمینټ ویلی شي ودې کې دا ور ودې کې ا او بی او سی دا پکې مو ودې تعین پکې وو نو پدې کې ا چې هغه 1 دی بی پدې کې ماینس 4 دی او سی پدې کې 13 دی نو ډیسکریمینټ تاسو برابرې بی سکوئر ماینس 4 ا سی پدې کې دا کې متو نو واچو د بی پدې باندې مو واچو رو ماینس 4 سکوئر او دا ماینس 4 پکې باندې راو دا ا پدې پکې واچو 1 او د سی پدې پکې واچو 13 نو دا 4 سکوئر چې ورو دی 16 راځي او ماينس 4 ضرب 1 او ضرب 13 دین سره راځي ماينس 52 نو 16 ماينس 52 دین سره راځي ماينس 36 نو دا دی ډیسکریمینټ شو دیما جز دی او 4 x سکوئر ماينس 5 x پلس 1 از ایکوال ټو 0 دګه ا 4 برابر دی بی پکې دا ماينس 5 برابر دی او سی پکې دا 1 برابر دی دا x سکوئر چې کوم بیسټ دیتا کوفیشنٹ نو اگتا موږ ا وایو دا ایکس اگتا بی وایو او دا کانسٹنٹ چې اگتا سی وایو ا پدې کې دا فور برابر دی بی پکې دا ماینس 5 برابر دی سی پکې دا 1 برابر دی ڈسکریمینٹ بس برابر دی بی سکوئر ماینس 4 ا سی چې پدې کې موږ نو پټ کو چې دا غینا ارسل ا پدې غینا ڈسکریمینینٹ دی دا بی پدې باندې پکې واچو موږ ماینس 5 نو ماینس 5 سکوئر ماینس 4 بخپل ځای راو دا ا پدې پکې واچو 4 او دا سی پدې پکې واچو 1 نو ماینس 5 سکوئر دې سره راځي 25 او ماينس 4 او ضرب 4 ضرب 1 دین سره راځي ماينس 16 25 ماينس 16 مساوي 9 نو ډیسکریمینټ د دې شو 9 تین نمبر جوز دی x سکوئر پلس x پلس 1 از ایکوال ټو 0 دې کې مثلا ا 1 برابر دی بی 1 برابر دی سی په کې 1 برابر دی ډیسکریمینټ به څه برابر دی بی سکوئر ماينس 4 ا سی په دې کې متونه پټ کې د بی په ځای پکې واچو 1 سکوئر د بی په ځای پکې واچو 1 ان بی سکوئر نو 1 سکوئر او ماينس 4 بخپل ځای راو دا ا په ځای پکې واچو 1 او د سی په ځای پکې واچو 1 نو 1 سکوئر نو 1 راو او ماينس 4 ضرب 1 او ضرب 1 د دې سره راځي ماينس 4 نو د دې نه 1 سره ماينس 4 لږ کوم سره پاتې شو ماينس 3 نو دا د دې ډیسکریمینټ کې هغه ماينس 3 شو دا کوېشن نمبر 3 چې نه په دې کې موږ را ا دا کې ویل مول مو په دې کې تر اکړې دي کوېشن نمبر 3 کې دې کې تاسو د کې ویلیو معلومه کې د کې ویلیو څنګه معلومه دي دغه ور کړی دي ا فارورډ ویلیو اف کې دی روټس اف دی فالوینګ ایکویشن ار ایکوال دا کې قیمت په موږ سره سي چې د دې ډیسکریم د دې موږ سره نیچر دغه چې ا فارورډ ویلیو اف کې دی روټس اف دی فالوینګ ایکویشن ار ایکوال چې دا روټس کې دا ایکوال دي روټس په هغه کې ایکوال دي چې کله دا ډیسکریمینټ دا د 0 برابر دی نو دې کوم غوړاله دا ا او دا بي او دا سي دي تاسو یو پکې وګورئ ا پکې څه برابر دی بي پکې څه برابر دی سي پکې څه برابر دی ا پکې 1 شو بي پکې 2 شو او سي دي پکې 9 شو نو روس ار ایکوال دیر فور بي سکوئر ماينس 4 ا سي از ایکوال ټو 0 چې بي سکوئر ماينس 4 ا سي دا 0 برابر دی نو روس پدې ایکوال دی نو پدې کې متونه واچو دا بي پدې پکې واچو ک او دا ک سکوئر شو دا بي سکوئر پدې باندې ک سکوئر شو ماينس 4 په خپل ځای دا ا پدې پکې 1 شو دا سي پدې پکې 9 شو دا کې سکوئر شو او ماينس 4 در بناینا زار به 1 در بناینا د نه راځي ماينس 36 نو کې سکوئر ماينس 36 از ایکوال ټو 0 دا ماينس 36 موږ آ ته ته وایو دا 36 شو کې سکوئر مساوي 36 نو بیا موږ چې کې ما نو د ډول با روټ وړو ډول با سکوئر روټ وړو ټیکینګ سکوئر روټ بوت سره کې سکوئر چې روټ وړو نن سره کې راځو او دا 36 چې موږ سکوئر روټ وړو دین سره راځو پلس ماينس 6 36 انډر روټ مساوي پلس ماينس 6 نو کې کې مدوم سره 6 راغو دا رنګي دوه نمبر جوز دی
12 x square plus k x plus 3 is equal to 0. देखिए ये 12 बराबर दे, b पके k k बराबर दे और c पके 3 बराबर दे. Roots are equal, therefore b square minus 4ac is equal to 0. B square minus 4ac दबा 0 बराबर है. द b पजे बाद मकिन बुआ चो k k square शो minus 4 पखल जा रहा हूँ. द a पजे पके 12 रहा हूँ और द c पजे पके 3 रहा हूँ. नो k square और minus 7. Minus 4 ज़रबे 12 और ज़रबे 3 अधीन सरदी minus 144 नो k square minus 144 is equal to 0. नो k square is equal to दा minus 144 दें आता तोर दा प्लस शो नो k square मसावी 144 नो taking a square root बूट सर चूंकि क्या मालूम अधीन तब k square दी नो तके वा अधीन उनका square वो बूट सर square root पे वालू बूट सर इधर नो k square की root वाले दें सर k रालू और x वो चवालीस इन 144 चेंडी का रूप वाले दें सर रहती प्लस माइनस है ट्वेल्व. दालेंगे तीन नंबर क्वेश्चन जी. तीन नंबर जो पाएगा एक्स स्क्वायर माइनस फाइव एक्स प्लस के इक्वल टू जीरो. देखो हमका क्या मालूम ए पक्की चला गया वन दे बी पक्की माइनस फाइव फिर सी पक्की ना क्या बराबर दे. रूट्स आर इक्वल देयर फोर बी स्क्वायर माइनस फोर ए सी इक्वल टू जीरो. दबर जीरो बराबर है द बी स्क्वायर पजा बाद पक्की मुंगो वार वाचो को माइनस फाइव स्क्वायर माइनस फोर पक्कन दे रहा हूँ. ए पजा पक्की वन वाचो के सी पजा पक्की के वाचो दादा माइनस फाइव स्क्वायर ना 25 रहा हूँ माइनस फोर और k minus 4k so 25 masavi 4k da minus 4k da after tawalo da plus 4k sho to kada da 4k di ko apo di yo shi mun ya da tri ko da k value mali mo 4k masavi 25 do al tarapo da 4 taksim k yo ta tum sara k pa di shi au al tum sara shi 25 by 4 da sta so question number 3 di na ri zo mo sho da question number 2 pa ke la prof de wajda da objective da bun da kire da bakhra check ke. And that's all for the time being. Thank you for watching us.